اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زما خو دا خیال و چې دا شاعران ورونه به شعرونه وایي موږ به ورته ناست یو، خو چې کله فرید را پاڅېدو نواب خان نو ما یې چېرې تا خو به ما ته م وایي جو زم په هغې د دوی کم ورونه چې راغلي دي شاعران اقبال شاکر صاحب، شینواری صاحب، دا نور څومره نومونه چې دي پېژنم خو ټول خو نومونه نه راځي. نو زه د صاحب چې دی نو زما خیال دی د دوی د شاعرۍ نوم دی. نو د ده د کتاب په پرانستو په دغه کې تاسو ټول راغلي، نو زه د ده د طرفه ستاسو د ټولو شکریه ادا کوم. بیا چې کوم دی ته مبارکي ورکوم او د زمونږ د کلي د مشران چې دي نواب خان، فرید خان، دا سراج صاحب زما سره دا خو زما میلمه دا په دې دغه کې هیډ ماسټر دی زموږ په دې سکول کې، نو دا زما میلمه و. نو فرید خان چې ټلیفون وکړو خبر خو چې خدا نه خبر چې کله کوم ځای دا پروګرام، خو د هغه هم پکې راغی څنګه چې تاسو ټولو ته پته ده. نو د هغې د وجې نه زموږ دا خبره وه چې یاره دا خو دا پروګرام به ملتوي شوی، خو نه دا کوم د لرې نه چې کوم میلمانه راغلي وو نو په کار وه چې یاره د دې نه لږ زیات شوی، دوی لږ دغه کړي د ډېرو خلکو به ستاسو دا شعرونه ډېر زبردست د اول نواله د ورکوټي نواله او د غټ شاعر د یو ورور شاعر چې کومه خبره وکړه چې یاره لکه د دې وخت په مناسبت سره د دې ماحول سره د دې نه نور ښه شعرونه موږ نه دي اورېدلي، حالانکې موږ خو ټي وي او دا معاملات ګورو، خو داسې شعرونه موږ نه دي اورېدلي. لا یو چې یاره په هغې کې دومره د دې معاشرې د دې کم نه چې موږ تېرېږو چې هغه په ګوته شي او موږ خبر شو، نو د دې لپاره خو خلک ډېر پکار وو. خو بهرحال دا د وخت په مناسبت سره دا څومره کسان چې دي نو زه بیا یو زه خو دغه نه یم دا ما خیال فروری کې مې څه کارونه دي، په مارچ کې انشاءالله تاسو له ټولو به زه دعوت در کوم او تاسو به راځئ او په زمونږ په ځای کې یا په یو داسې غټ ځای کې چې د هغې د کلي ډېر خلک به موږ راغونډوو، موږ به د خپل پروګرام موږ به د خپل دا شاعري چې ده که نه د شاعري دا خو هسې موږ خبرې کوو که نه چې څوک دې خبرې نو هغوی ته یې پته وي، هر څه پرېږدي او هغه ځای ته ځان رسوي. د هغې وجه څه ده؟ د هغې وجه دا ده چې هغه پټې خبرې نه دي، هغه دوی ښکاره کوي. هېڅ چاته پته نه وي چې یاره څه په معاشره کې کېږي بس، او که 2 ورځې وشو چې به 3 ورځې تېري. نو د دې په وجه باندې د شاعرانو په وجه باندې د دنیا دغه چې دي دا انسانان راپاڅېدلي دي او هغو ازادیانې حاصلې کړي. لکه تاسو چې وګورئ اقبال صاحب و، غالب صاحب و، داسې شیکسپیر په انګریزانو کې، داسې زمونږ رحمان بابا خټک صاحب او حمزه صاحب، تاسو ګوره څوک دغه وخت کې به لږ خلک تېر شوي، دنیا خلک په لکونو زرګونو کروړونو، خو صرف هغه نومونه پاتې دي. دا ولې چې دا شاعرانو دې د هغه وخت کمزورۍ د هغه وخت کې چې انسانانو کمې کمزورۍ وي هغې په ګوته کړي دي او غټو خلکو ته دا خبرې رسولې دي چې یاره دا داسې کول پکار دي. نو چې دا کله په ګوته شي نو د هغې نه بیا حکمرانانو په هغې کې چې کوم دی نو خلک پیدا شوی دی او معاشرې بل طرف ته پلټاو کړې ده او د ظلم او د دغه لانجو نه هغه وخت کې خلک ایستی دی، لکه څنګه چې اوس مونږ په څه نه څه حالاتو کې په دې شاعرۍ کې مونږ واورېده چې یاره مونږ د ظلم ښکاري خو مونږ ته پته نشته، مونږ د ظلم ښکاري مونږ ته پته نشته، او دا دې شاعرانو ته پته دوی مونږ ته به ګوته کوي او دا چې مونږ ټول یو شو او نو د دغه ظلم نه بیا مونږ خلاصېږو. نو زه یو ځل بیا د ټولو څومره چې دی دغه کې تیره کې خلک ناست دي، څومره واړه دي لوی دي، د ټولو شکریه ادا کوم او زه دې ورونو له دعوت ورکوم. په مارچ کې به زمونږ پروګرام وي، فرید خان به موږ به ټول د علاقې مشران ټول به ستاسو د خوږه شاعري د ښایسته شاعري دا به تاسو بیا موږ ته وایي او د کتاب ټیک دی. والسلام.